السلام علیکم زه الیاس صافیم خودم ول کرونا ساته بازو هوادوال اورته پیغامونه را لیبلی وو چې زه داسې سه هغه ته خودل شم یا یو څه سپارښتنه ورته کول شم چې ترسو هغه اوخري او د هغه د بدن دفاعي سیستم سره پیاوړی شي نو په امدی خاطر باندې می دا ویډیو تیار کړی دا کوشش وکړي چې ډیرو هوادوالو ته ورسوي دا ویډیو شریک کړي دا پانه در سره هم لایک کړي ترسو ته هوادوال ګټه واخلي نو راځي تاسو ته داسې یو اسانه او ارزان بیا طریقه خیم چې تاسو په خپل کورونو کې کولای شئ صرف یو سو شیانو ته به ایله ضرورت وي تاسو یې کولای شئ او هغه به انشاءالله تعالی ستاسو د بدن دفاعي سیستم پیاوړی کړي ستاسو ستوني درد ورسره هم ښه کیدلی شي ټوخي ته هم ګټور دي تبه او د سر درد لپاره هم ډیر ګټور دي او ویټامین ای پکې هم ډیره ده کوم ته چې زموږ ستاسو د دفاعي سیستم ډیره اړتیا وي او د کورونا په ماحول کې هم کیدای شي یو ښه مثبته اغیز د یو انسان په دفاعي سیستم باندې ولري نو راځئ تاسو ته دا رسپی در وښیم ښه لومړی ما سره دلته لیمو دی هم شین لیمو راسره شته هم راسره زیړ خو زه نن زیړ استعمالوم ادرک دی راسره صحیح ده دلته مې میده کړم دی او بیا داسې غدې او شات دی راسره او راسره ګرمې اوبه دي د دې فائدې خو مې تاسو ته یو څو ډېر واضح وویلې فائدې ډېرې دي نو زه تاسو ته دغه سپارښتنه کوم تاسو کوشش وکړئ چې ورځ کې په دوامداره توګه باندې لږ څه ادرک راواخلئ صحیح ده دا په اوبو کې ګرم اوبو کې واچوئ صحیح شو چې په ګرم اوبو کې واچو لیمو راواخلئ صحیح ده دا نه غټ دی دا لیمو چې راواخلئ دا اوس بیخئ په ګرم اوبو کې یو لیمو چې څومره ډېری او عمر خدای په کوي انکه یو نیمی ک دوی او ک نیم هم نو دا زبیخل شي صحیح ده او ورسره شات یو قاشوغه شات په خپل اندازه باندې واچوي د مثال دا شات دی صحیح ده نو دا پیاله زکه چې لغټه ده زه به ورسره یو نیم قاشوغه شات واچوم او دا دا سولاري چې کله مو ولرم د صبر او توکي چې په دې ځات ګرمې نه چوم نه سوځي دې په اندازې سره به تاسو چې دارا واخلي او دا به تیار وي نو دې نه لګرم ګرم نه تنه استفاده وکي ارسي برابر دي زما د پاره ادرک لیمو او شات دایره چې تاسو په ورځ کې دوه درې دفعه استفاده وکړئ نو دا تاسو ته په وجود د دفاعي سیستم پیاوړتیا کې ډیره مهم رول لوبولی شي او د سر درد د ستوني درد د ټوخي د سینې لپاره هم ډیر ګټور دی نو کوشش وکړئ چې دا یو اسانه او ارزانه طریقه ده چې یو څو شیانو ته ضرورت دی دا هوادوالو ته ورسوي نور هوادوالو سره هم شریک کړئ ترڅو ته ګټه واخلي او تربیه مو په خدای سپارم.